د لوی او بخونکي خدای جل جلاله په سپیشل نامه پیل کوم. د کورنۍ د جوړښت او د هغې د ساتنې لپاره بنسټونه ټول ثنا او صفت د هغه الله جل جلاله لپاره دی چې د ټولو مخلوقاتو پالونکی دی. هغه په خپل کتاب قرآن کریم کې داسې فرمایلی دي: ومن آیاته ان خلق لكم من انفسكم ازواجا لتسكنوا اليها وجعل بينكم موده ورحمه ان في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. ژباړه: او د هغه له نښانو څخه بله دا ده چې ستاسې لپاره همدا ستاسې له جنس څخه یې مېرمنې پیدا کړي تر څو چې تاسې له هغو سره آرام ترلاسه کړئ او ستاسې ښځې او خاوند په منځ کې مینه او خواخوږي پیدا کړه. په باوري ډول په دې کې د هغو خلکو لپاره ډېرې نښانې دي چې غور او فکر کوي. زه ګواهي ورکوم چې نشته لایق د عبادت مګر یو الله دی چې هیڅ شریک نه لري، او زه ګواهي ورکوم چې زموږ سردار او نبی محمد صلی الله علیه وسلم د الله جل جلاله بنده او رسول دی. درود سلام او برکت دی وي په هغه او د هغه په آل او په ملګرو او په هغه چا باندې چې د قیامت تر ورځې پورې په نیکۍ سره د هغه تابعداري کوي. ډېرو درنو مسلمانانو ورونو، د انسان په ژوند کې د کورنۍ د جوړښت ساتنه د الله جل جلاله د لویو نعمتونو د جملې څخه ګڼل کیږي، او الله جل جلاله په خپلو بندګانو باندې دا احسان کړی دی چې دغه لوی نعمت یې ورکړی دی. او په خپل لوی کتاب قرآن کریم کې داسې فرمایلی دي: والله جعل لكم من انفسكم ازواجا وجعل لكم من ازواجكم بنين وحفظة ورزقكم من الطيبات افبالباطل يؤمنون وبنعمه الله هم يكفرون. او الله ستاسې لپاره ستاسې له خپل جنس څخه مېرمنې وګرځولې، او همغه له دغو مېرمنو څخه تاسې ته زامن او لمسیان درکړي دي، او ښه خوراکي مواد یې در په برخه کړي دي. په دې آیا نو دغه خلک دې هر څه لیدلو او پرې پوهېدلو سره هم باطل مني او د الله له پیرزوینې څخه انکار کوي؟ کورنۍ د ټولو بنسټ ګڼل کېږي، او د ټولنې د ساتنې لپاره لومړنۍ کلا ده. نو د همدې لپاره د اسلام مبارک دین د هغې د جوړښت او د پیاوړتیا لپاره ډېره پاملرنه کړې ده، ځکه چې په ترڅ کې مینه او محبت رحمت د ټولو وګړو تر منځ رامنځته کېږي او امنیت برقراري ټولنې ته ورکوي. په اسلامي شریعت کې د کورنۍ جوړښت ته ډېره پاملرنه شوې ده، ځکه چې په دې کې د کورنۍ جوړښت د ټولنې برقراري رامنځته کېږي. د همدارنګه د کورنۍ د مسؤلیت د ښه پرمخ وړلو لپاره چې په دې کې مالي، ټولنیز او نفسي اړخونه راځي هم پاملرنه کړې ده، لکه چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایلی دي: ای ځوانانو، څوک چې په تاسو کې د نکاح توان لري نو هغه د نکاح وکړي، ځکه چې په دې سره د هغه د سترګو او د هغه د فرج ساتنه کېږي، او څوک چې د توان نه لري نو هغه د روژه ونیسي، ځکه چې روژه د هغه لپاره د دې لامل کېږي چې د هغه ګناهونه وژغوري. همدارنګه د اسلام مبارک دین د اولادونو په روزنه کې چې په ښه ډول روزل شي ټینګار یې کړی دی، او همدارنګه خپلو اولادونو په روزنه کې باید دینی اړخونه او ټولنیز او هیوادنی اړخونه په نظر کې ونیولی شي، ځکه چې په ترڅ کې د پیاوړې کورنۍ جوړښت رامنځته کېږي، او همدارنګه دینی او ټولنیز ارزښتونه پرې پیاوړي کېږي، او د اولادونو په نفسونو کې هغه دودونه او عادتونه چې ګټور دي باید ورته وښودلی شي. دا د مور او پلار په غاړه باندې یو امانت دی چې باید ترسره کړي، لکه چې الله جل جلاله فرمایي: يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة. اي مؤمنانو، خپل ځانونه، خپل اولاد او کورنۍ له هغه اور څخه وژغورئ چې د سون مواد به انسانان او تیږي وي. همدارنګه نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایلی دي چې یقینا الله جل جلاله به د هر هغه چا څخه پوښتنه وکړي چې د خپل لباس لاندې کارونه یې په سم ډول سرته رسولي، او که نه آیا د هغه ساتنه یې کړې او که ځای کړي دي، او د سړي څخه به د هغه د کورنۍ په هکله پوښتنه کېږي. همدارنګه نیک اولادونه د دې لامل کېږي چې د مور او پلار لپاره په دنیا او آخرت کې ګټور تمام شي، لکه چې الله جل جلاله فرمایي: والذین یقولون ربنا هب لنا من ازواجنا وذریاتنا قرة اعین واجعلنا للمتقین اماما. ای رب، مونږ ته له خپلو مېرمنو او اولادونو څخه د سترګو رڼا وګرځوه، او مونږ د پرهیزګارانو امامان کړه. همدارنګه نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایلی دي: کله چې یو څوک مړ شي نو د هغه څخه ټول عملونه پرې کېږي، مګر درې شیان: یو صدقه جاریه، بل هغه علم چې ګټور وي، او بل نیک اولاد چې د هغه لپاره دعا وکړي. همدارنګه نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایلی دي: په خلکو کې غوره هغه کسړی وي او که ښځه، هغه څوک دی چې د خپلې کورنۍ لپاره غوره وي، لکه چې فرمایي چې په تاسو کې غوره هغه څوک دی چې د خپلې کورنۍ لپاره غوره وي. او پیغمبر صلی الله علیه وسلم د خپلې کورنۍ لپاره د غوره شخصیتونو د جملې څخه و: هغه ښه پلار، ښه نیکه، او څوک چې د خپلې کورنۍ لپاره غوره نه وي په هغه کې هیڅ خیر او ښېګڼه نشته.
ټول سلام صفات د الله جل جلاله لپاره دی چې ټول مخلوقات پالونکي دي او درود او سلام برکت دی وي په نبی کریم صلی الله علیه وسلم دغه په اله او په ملګرو او په هغه چا باندې چې د قیامت تر ورځې پورې په نیکۍ سره د هغه تابعداري کوي. د اسلام مبارک دین د کورنۍ د جوړښت لپاره هڅونه کړې ده او په داسې ډول سره چې هغه یو له بل سره تړل شوي وه او په مینه او محبت احترام باندې باید ولاړ وي او څوک چې قرآن کریم کې فکر وکړي و به ګوري چې ښځې ته یې د زوج لفظ استعمال کړی دی او په قرآن کریم کې د زوجې لفظ نه دی استعمال کړی او قرآن کریم دا پرېکړه دې لپاره کړې ده چې لفظي او لغوي برابروالی پرې رامنځته شي او په دې کې معنوي اړخ ته هم اشاره شوې ده. لکه چې الله جل جلاله فرمایي هن لباس لکم وانتم لباس لهن، هغوی ستاسو جامه او تاسو د هغوی جامه یاست. په بل ځای کې فرمایي ولهن مثل الذي علیهن بالمعروف، د ښځو لپاره هم په نیکه توګه هماغسې حقوق دي که څنګه چې د نارینه وو پر هغوی حقوق دي. او بیا فرمایي للرجال نصیب مما اکتسبوا وللنساء نصیب مما اکتسبن، د نارینه وو برخه د هغو له کړنو سره سمه او ښځو برخه له هغوی کړنو سره سمه ده. همدارنګه نبی کریم صلی الله علیه وسلم د حجۃ الوداع په ورځ باندې د جمعې په خطبه کې وویل خبردار چې ستاسو خپلو ښځو باندې حقونه دي او د ښځو په تاسو باندې حقونه دي. نو د خاوند او د ښځې ترمنځ د مینې محبت رحمت حقونو او د تبادل واجباتو په ترڅ کې کورنۍ رامنځته کیږي چې د هر ډول غلبې څخه باید لرې وي او کورنۍ ژوند تر هغه نه برابرېږي چې په هغه کې غلبه او قهر رامنځته کیږي، بلکې د مینې محبت او متبادل احترام په ترڅ کې رامنځته کیږي او ټول اړخونه هڅه په دې باندې وکړي چې خوښي رامنځته کړي او د ننګونو مخنیوی وکړي. ابو درداء رضی الله عنه خپل میرمنې ته وویل کله چې ته ما وګورې غوسه یم نو ما راضي کوه او کله چې زه تا وګورم غوسه یې نو ته به تا راضي کوم او کله نو ژوند سوزمن دی. نو موږ او تاسو ټول دې ته اړتیا لرو چې کورنۍ په داسې ډول رامنځته کړو چې ارامتیا خوشحاله برقراري ولري تر څو په دنیا او آخرت کې خوښي رامنځته شي. ای ربه موږ ته له خپلو میرمنو او اولادونو څخه د سرګو رڼا راکړه او موږ د پرهیزګارانو امامان کړه. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.